السلام علیکم ما خوګو مینوالو نن نه هم تاریخ دی او ټیم چې کوم دی نو شل منټه کم یو بجا ده خوګو مینوالو ډیره زیاته ګرمي ده وریځ راشي باران نشته بے لال شو تختی دوا ہو کے چلنا پاک بارہ روکی ګرانو مینه والو د روزګار دال دی دا د روزګار حل دی Thank you.
بوټونو والی ګولی دی خلک چې کوم دی نو منډې وایي ګرانو مینوالو د ډېرې ګرمۍ د ډېر دوب او د ډېر خولو بس دا میاشته نو او ډېره زیاته ګرمي ده دوا وکړئ چې الله پاک باران وکړي او
خلو ټول په هغه کې منډې وای خو ډېره ګرمي ده او لږ یخاو شي انشاءالله چې مونږ تاسو له کمپلین کوو خلکو نه د پوسونه ځای په ځای ویډیوګان کوو ګرمۍ د وجې خوځېدی نه شو او دغه خدمت کې ستاسو کوو اکثر ځینې سړی وایي تا دا یو مې منډۍ لیدلې ده نو مونږ مجبوراً د ګرمۍ د وجې بل ځای ته تللی نه شو چې ویډیو نو زه دا یو منډۍ د تخیم په دې هم لږ خوشحالېږئ خیر دی خو لایک مه هېروئ سبسکرایب مه هېروئ او کمنټ کوئ او نورو سره شیر کوئ چې زما هم دغه خپل مقصد پوره شي او ستاسو بغیر تنخوا نه وکړ یم او دا مې منډۍ د تاسو ته ما وښودله ټیم تقریباً چې لس منټه کم یوه بجه ده او دې وخت کې مې تاسو ته دا بازار وښود یو لای هم درته کوم او مننه مینهوالو الله هم خوشحاله ساته الله هم د خپل وطن که الله هم دې خپل بازار ته راوله او زه خیره کې په دې بس کوم مومند ایجنسی او دا مې منډۍ مې عبدالجبار ستاسو ورور ستاسو ملګری مې عبدالجبار السلام علیکم.